السلام علیکم ګرانو کتونکو، زمونږ معاشره اسې ورځ ته ورځه پستې طرف ته روانه ده، خو نوې کل چې هغه زمونږ مستقبل دی. بل ورځ به د دې خلکو په لاس کې، د دې ملک او د دې معاشرې او د دې ادارو د دې محکمو واګې په لاس کې. موږ له فکر پکار دی چې هغه کم طرف ته روان دي. ډیر فکر والدین او استادان، کوم زمونږ تعلیمي ادارې دي، اغول ډیر زیات په دې باندې فکر پکار دی او په دې باندې سوچ او کار پکار دی. د افسوس خبره دا ده چې زمونږ لارې کوڅې، زمونږ تعلیمي ادارې، زمونږ بازارونه هغه د ډیر خراب آفتونو نه ډک شوي دي. منشیات چې په هغې کې آیس یو ډیر خطرناک څیز راوتی دی، ورځ ته ورځه زمونږ په معاشره کې هغسې واقعېږي. زمونږ غټو غټو تعلیمي ادارو ته هغه ورننوتی دی. زه به خاص خبره د میډیکل کالجز یا د یونیورسټیانو وکړمه چې په هغې کې الکان هم دومره رالو شي. هغه وچ یار موږ اوس د خپل واک شوي یو، زمونږ درې څوک تپوس نه کوي، موږ رالو شوي یو. او والدین هم د هغو دا خیال لري چې یار دا واړه اوس لو شوي دي، دي ته موږ اوس هغه شانتې قار دړ نه شو کولی، یار دینه داسې تپوس نه شو کولی. خو زه دا خبره ته کومه چې ډیر زیات تاسیز تپوس وکړي. ډیر خلک، هر سړی دا خبره کوي په دې یونیورسټیانو کې او په دې کالجونو کې، دا کوم غټ کالجونه چې دي، اسپیشلی میډیکل کالجونه، انجینیرینګ یونیورسټیانې یا دا نور یونیورسټیانې چې دي، په دې کې آیس نومیسیس چې دی د ډیر زیات ورننوتی دی. او ورځ ته ورځه الکان چې دي هغه په دې لت کې اخته کیږي. او مسله غټه په دې سیز کې دا ده چې د دې سیز که نسوار دی نو بې نشته، سګرټ ته په بینوې پوهېږي، چرس دي په هغې به پوهېږي، د دې سیز د سره بوی نشته، په دې سره څوک پوهېږي نه. او چې یو پیر واخلې، یو پیر استعمال کې، بس د دې سره عادت شوی. افسوس په دې باندې راځي چې کم خلک چې هغه د دې د روکتام دپاره دي، نو سوال دا په ذهن کې راځي چې دا خلک ولې د دې روکتام نه کوي. ډیر عوامل په دې کې شامل دي، ډیر خلک په دې کې شامل دي چې هغه راوړي دا سیزونه دلته سپلای کوي. خو آیا دغه خلک په هغې کې سبقې غټان هم کېدای شي، سبقې سیاسي وابستګۍ والا هم کېدای شي، سبقې مافیا کېدای شي چې هغه په دې کې شامل دی او هغه دا سپلای کوي، خو چې څه وجه ده چې دا سیز د ودرېدو په ځای باندې ورځ ته ورځه خورېږي. د ادارو د هغو نه خوونه شوه. خو زه خپل کتونکو ته د پیغام ورکوم، اسپیشلی والدین، کم خلک چې بهر دي، زه هغو ته خاص دا پیغام رسول غواړم چې تاسو خو هغه ځای کې د مزدورۍ دپاره تللی یئ چې خپل بچو له رزق وګټئ، پیسې ول وګټئ، هغه ول راولېږئ. خو دلته د دې خپلو بچو د دې روټین، د هغو د چا پیرچل، د چا سره د هغو ناسته پاسته، د دې سیز لازمي تپوس کوئ. د مشرانو ستاسو په کور کې، د دې وړو کوم مشران دي، هغو نه تپوس کوئ چې یاره هغو په دې باندې نظر ساتي، د دې تپوس کوي، د دې خیال ساتي. ځکه چې آیس لارو کوڅو ته ورننوتی دی، ځای په ځای باندې واړه واړه ماشومان په دې خراب آفت باندې اخته شوي دي. او دویم، زه کوم استادان تعلیمي ادارې دي، هغو ته زه دا یو ریکویسټ ورته کومه چې په دې سیز باندې اویرنس پکار دی، په دې باندې ټرینینګس پکار دي، د والدینو سره رابطې پکار دي، او خپل شاګردان په هغو باندې چیک اینڈ بیلنس پکار دی. یوازې په سکول کې نه، یوازې په کالج کې نه، په تعلیمي اداره کې نه، په کلي کې د سر روټین دي، د ناسته پاسته سره چا سره ده، په دې باندې کار پکار دی. که موږ فرض کا د دې نه خپل ځان شوکو، که موږ فرض کا دا سوچ کوو چې یاره دا زموږ کار نه دی، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کلکم راعین و کلکم مسؤول عن رعیته، تاسو کې هر یو کس د هغه نگهبان دی او د ده لاندې چې څوک دي، د ده د لاس لاندې که ماتحت خلک دي، د دې په باره کې به الله تعالی ستاسو نه تپوس کوي، د دې سړی نه به الله تعالی تپوس کوي. استاد هم نگهبان دی، مور پلار هم نگهبان دي، مشران هم نگهبان دي. راځئ په جمع باندې په دې سیز باندې کار وکړو. ډیر خراب صورتحال ته روان یو. راځئ دا نوی کل چې بله ورځ به د دې په لاسو کې زمونږ د دې معاشرې، زمونږ د دې ادارو، او زمونږ د دې قوم دا واګې د دې په لاس کې، چې په دې لږ چیک اینډ بیلنس وساتو، د دې خیال وساتو، او دې د دې بې راروۍ نه بچ وساتو. السلام علیکم.